د پسرلی پرتک سره د کابل ښار هوا هم د ژمي پر مهال د بخاري او لودونو پاکه شوې ده، او خلک د وروستۍ باران وروسته د تازه هوا اخیستلو لپاره د کابل ښار پارکونو ته مخه کوي. دا د کابل د ښار نو پارک دی چې په خواهی په بیلابیلو څنډو کې معتادین راټول وو، او دغه پارک یې د خپلو نښو تر څنګ یرغمل کړی و چې ښاریانو ورته ډېر د ورتګ زړه نښه کاوه، خو اوس په یوه تفریحي پارک بدل شوی دی. د کابل ښاریان وایي چې وروستۍ بارانونو د کابل هوا ښکلې کړې ده. دوی دې پارک ته د مطالعې او تازه هوا اخیستلو لپاره راځي چې روغتیا ته ګټه لري. دا ډېر ښایسته شوی ده دا پارک. مخکې چې وو تاسو ته معلومه ده چې دا مخدره توکي دلته زیات استعمالېدل، معتادین زیات وو، نو اوس الحمدلله ډېره ښه هوا لري، د صحت دپاره هم ډېره ښه ده. زه خپله مطالعم یمه، زیاتره وخت زه دلته راځم مطالعه کومه. دا پارک چې زه دا داخله شولم ډېره ښایسته هوا ده، ماشاءالله ډېره ښکلا ده، ډېر سرسبزي او ګلان او هر څه پکې ایښودل شوي دي. هغه پودریان اوس فضل د خدای نشته دي، پودریان فارکې وو، بیخي فارک خرابه وو، اوس ښایسته شوی دی. روغتیا پالن هم په دې باور دي چې پاکه هوا د انسان لپاره ډېر اړینه او ګټوره ده، چې باید د هوا د پاکوالي او ککړتیا د ختمولو لپاره کار وشي. ډاکټر زریالی اوریاخیر وایي چې پاکه هوا د نرمل فیزیولوژیکي اعضاو لکه زړه، مغزه او سږو لپاره مهمه ده چې انسان له بېلابېلو مرضونو ساتي، خو که ککړه شي نو د دغه ناروغیو اخوا د سترګو، پوزې، ستوني او ټوخي په څېر ناروغۍ منځته راوړي. ککړې هوا له وجې نه د ټوخي رامنځته کېدل، همدارنګه د سترګو، د پوزې یا مثلا د ستوني مخرشیت یا تخریشتونه هغه رامنځته کوي. د هغې نه علاوه د سږو مشکلات، د زړه بعضې ناروغۍ، نو دا هغه څه دي چې د ککړې هوا له امله د انسان عضویت ته هغه مضرات دي. د یادونې وړ ده چې کابل یو له هغو ولایتونو څخه شمیرل کیږي چې په ځانګړې توګه په ژمي موسم کې هوا له حده زیاته ککړه کیږي، او لامل یې هم په کابل کې له اندازې زیاته د خلکو ګڼه ګوڼه، د موټرو لخوا د بې کیفیته تیلو سوځول او هم د نشه یي توکو کارول دي، چې له امله یې د دې ښار اوسیدونکي د هوا د ککړتیا له کبله له بېلابېلو ناروغیو سره مخ وي. محمد ابراهیم مومند، امریکا غږ،